هسې به درد راکړې اختره ما به وځوروې لالی خفه دی په ایمان و به دې نه لمانځمه دا بیت بیا ما ورو قربان هسې به درد راکړې اختره ما به وځوروې لالی خفه دی په ایمان و به دې نه لمانځمه او ما تیر اختر هم له سهاره تر ماښام ژړلي ما تیر اختر هم له سهاره تر ماښام ژړلي په سر اخیستی وم خفګان و به دې نه لمانځمه ډېر ښه دی لنډی دی چې ما دفن کړی پالنګ مات کړی مور ته مې مخه ښېرې راته کوي او مرګه ښه کلکه غېږه راکړه زه له دې ستړي ژوندانه تنګ شوی یم مور ته مې وایي مسافر دی د تور له حد مې ورته مه وایئ حالونه او سترګې مې مه تړئ چې مړ شم ګورم چې څوک مې تر له حد پورې راځي د جنازې اعلان مې مه کړئ دومره څوک نه لرم چې ما ته به راځي نه او غریبۍ څه چارې دې وکړې په خپلو لاسو مې لالی له ځان شړي نه پروردګاره ته مې واخلې لالی خفه دی ژوندون څه له تېروم او سترګې مې سرې له نشې نه دي ما د غربت له وجې ډېر ژړلي دي ځان دې مړ کړي چې جانان ته نه رسیږي ځان دې مړ کړي چې جانان ته نه رسیږي ښکلې هسې هم تاوان ته نه رسیږي او پاچا زه یې نه منم چې تا چېرته ژړلي ځکه اوښکې د ګریوان ته نه رسیږي زه یې نه منم چې تا چېرته ژړلي ځکه اوښکې د ګریوان ته نه رسیږي او نه عاشق دی نه د نوم په ځان عاشق دی چې په مینه کې زندان ته نه رسیږي قربان نه عاشق دی نه د نوم په ځان عاشق دی چې په مینه کې زندان ته نه رسیږي او ته یې ومنه په خدای ډېر مې ژړلي زه منم اوښکې باران ته نه رسیږي او ښځه څه وکړم او څاره چې نه کېږي ښځه څه وکړم او څاره چې نه کېږي هر سړی خو هم ارمان ته نه رسیږي قربان یاد صاحب نظم دی چې بلا توره نیمه شپه ده بلا توره نیمه شپه ده زه د وران و طاق په منځ کې په حالت د زنکدن یم خپل لاسونه مې تاو کړي د یو تللي له تصویر دي په وړو وړو سلګیو دې تصویر سره لګیا یم دا پوښتنې ترې کومه ای ته ولې له ما لاړې زما کومه غلطي وه زه په څه شي کې غلط وم تا ته څه مې ونه کړل زه له کلي کور جدا شم زه له پلار او مور جدا شم ستا د مینې په خاطر مې خپل پردي د لاسه ورکړل په ما کومې تېرې نه شوې څه حالات په ما رانغلل بس ستا دې نیمګړې مینې زه له هر څه شي بیزار کړم زه د مور پلار ازاري شم زه د خپل ځان بربادي شم نه د دین نه د دنیا شوم نه د بل شوم نه ستا شوم بس یوازې داسې وشول چې د هر چا د خندا شوم نور نو څه راپاتې نه دي ته مې وګوره تباه شوم ما بلا پوښتنې وکړې خو لاسونو کې تصویر مې راته هېڅ ځواب رانه کړ هی ګوره لویه خدایه زه هم څومره لیونی یم سلامونه او مینه ملګرو تاسو ګورئ چې ببرځای او سار مې په څنګ کې ناست دی د ملګرو او مسافرو ګڼ میسجونه ول او د دوی خواهشاتو چې لکه اوسار صاحب ته بیا هم ورشئ یو بنډار ضرور ورسره را جوړ کړئ نو روژه هم ده پکتیا ته راغلو پسې او د لایق شینواري د کور ودان وي چې موږ سره په دې سفر کې زموږ مالي ملاتړ وکړ اوسار صاحب بیا هم د دویم ځل لپاره د زریات په دې خپل ادبي پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی که ستړي مه شئ سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ زریات صاحب کور مو ودان آباد اوسئ چې تر پکتیا پورې راغلی او موږ ته مو بیا د زریات په پاڼه کې وخت راکړ کور مو آباد ډېره مننه اوسار صاحب درڅخه اوري دوی به هم په تمه وي چې اوسار صاحب به بیا راته سره وړی وي قربان زریات صاحب غزل دی چې خدای دې ما در ځینې واخلي خدای دې ما در ځینې واخلي تو خو هسې زما نه شوې خدای دې ما در ځینې واخلي تو خو هسې زما نه شوې تا په سوال له خدایه غواړم په تلاش مې پیدا نه شوې او تا ته نشتون کې حساب یم ته په مرګ مې بیمانه شوې تا ته نشتون کې حساب یم ته په مرګ مې بیمانه شوې او ما ستا غېږه کې ساه ورکړه مګر ته په ژړا نه شوې
څوک به یې دا نه قربان ما ستا غېږه کې ساه ورکړه مګر ته په ژړا نه شوې ستا جنت او څاره ستا دی که په ښکلو شیدا نه شوې ډېر ښه دی یار ډېره دی پچا ستا جنت او څاره ستا دی که په ښکلو شیدا نه شوې ډېره دی ډېر قربان یاد صاحب بل غزل دی چې زه پرې باور نه لرم نه بیخي نه کېږي زه پرې باور نه لرم زه پرې باور نه لرم نه بیخي نه کېږي بغیر له تا مې خدایه دا زندګي نه کېږي او اوبه د اور ضد دی په دې باور ولره اوبه د اور ضد دی په دې باور ولره ستا غټې غټې کیسې دا غریبي نه کېږي واه ډېر ښه دی قربان او کوشش کوم خدایا خو امکان نه لري دا کوشش کوم خدایا خو امکان نه لري دا زما په دې حالاتو بیا خوشحالي نه کېږي او زه خو دا ستا بندوم زه خو به ستا بنده یم زه خو دا ستا بندوم زه خو به ستا بنده یم له تا نه پرته خدایا دا بندګي نه کېږي قربان زه خو دا ستا بندوم زه خو به ستا بنده یم له تا نه پرته خدایا دا بندګي نه کېږي او دا دومره ژوند مې وکړ څه مې ترې ونه لیدل دا دومره ژوند مې وکړ څه مې ترې ونه لیدل او څاره تېر یم زه له ما باقي نه کېږي قربان یاد صاحب یو څو ټپیزې به درته ووایم ژوند د ازار به درته وکړم ګوره انکار به درته وکړم مرګ سنگار به درته وکړم ډېر انتظار به درته وکړم ما د دې ژوند له محتاجۍ خلاص کړه چې مرم او له حده ټینګه غاړه راکړه ته مې په ځان باندې شیدا کړه له دې مخلوقه مې پناه کړه سترګې مې پټې کړه ما ستا کړه ډېر ځورولی دی بې ننګو خلکو یم قربان مرګ احسان به دې په ما وي دا ستا رضا زما رضا وي چېرته چې ته وې هلته دا وي ارامه ژوند ارامه ساه وي غېږ کې مې ونیسه زارۍ درته کوم ستا بندګان راته معلوم دي ټول انسانان راته معلوم دي د وخت یاران راته معلوم دي دا عاشقان راته معلوم دي خدای اکثره یې تر نیمې لارې دي قربان ستا بندګان راته معلوم دي ټول انسانان راته معلوم دي د وخت یاران راته معلوم دي دا عاشقان راته معلوم دي او خدای اکثره یې تر نیمې لارې دي نه د لیوني اعلان به واورې د یو سړي اعلان به واورې پاچا د لیوني اعلان به واورې د یو سړي اعلان به واورې یو ضروري اعلان به واورې سهار وختي اعلان به واورې ستا لیوني او څار به ځان وژلی وي قربان یاد صاحب لنډۍ دي چې روژې ته ځکه خفه کېږم ډېر روژه ماتې به په پور مور ته راوړم قربان روژې ته ځکه خفه کېږم ډېر روژه ماتې به په پور مور ته راوړم او مرګ ته خفه نه یم خدایه خفه په دې یم زه دا یو له موره یم او مورې مرګ حق دی خفه نه شي بېګا راهیسې مې سا لنډه لنډه شي بېګا مې ځکه تهجد کړی بېګا مې کړي دي بلا د مرګ سوالونه او چې ځان وژنه حرام نه وای زما هډوکې به اوس تورې خاورې وه چې جنازې کټ مې اوچت کړي ډېر به له غمه په تندي کېږدي لاسونه او چې تورو خاورو کې مې پټ کړي تر کوره تلل به د بلا وژړوي قربان چې تورو خاورو کې مې پټ کړي تر کوره تلل به د بلا وژړوي نه زړه نور کېنه په قلاره نیمه شپه ده جانان نه راځي له ښاره نیمه شپه ده او ویده کېږم ګني سخت به مې خراب کړي د یو تللي انتظاره نیمه شپه ده اخ څه شړکنده باران دی او ماښام دی انتظار چاته په لاره نیمه شپه ده او بې خوبي دې لکه ټال زنګوي ګوره بس ویده شه که نه یاره نیمه شپه ده او سترګې سرې ته را روان له میکدې یې سترګې سرې ته را روان له میکدې ساعت وګوره او څاره نیمه شپه ده قربان یاد صاحب غزل دی چې د محبت بازاره له نفرتونو ډک شو
د محبت بازاره له نفرتونو ډک شوې مینه دې ولیدله له پرهرونو ډک شوې ته بیا ووایه د محبت بازاره له نفرتونو ډک شوې مینه دې ولیدله له پرهرونو ډک شوې او توبه پرې ونه خېژم زړونه بلا پراته دي د جانان سره که له ماتو زړونو ډک شوې او په هدیرو پوښ شوې ته لا خوشحاله نه یې بلا ځوانان درغلل ته له قبرونو ډک شوې هاي هاي دا بیت اورو قربان په هدیرو پوښ شوې ته لا خوشحاله نه یې بلا ځوانان درغلل ته له قبرونو ډک شوې او زما د زړه دیواله د هر یو ښکلي ښکلي ته هم چک چکې وهه له تصویرونو ډک شوې او نوره توبه وباسئ جانان ته نه رسېږئ ای زما هر اندامه له ځنځیرونو ډک شوې دی را پخلا هم نه شو هسې مې دروند ساتلې زما تنکی ټټره له تعویضونو ډک شوې او په جار ویلی نشم تا سره مینه لرم عشقه له هر طرفه له زندانونو ډک شوې او نور به ځایږي هم نه ای زړه که داسې نه ده بله کلونه تیر شول له ارمانونو ډک شوې قربان لا هم ته نه شرمېږې لا هم همغسې یې د هر ناځوانه ښکلي له ستمونو ډک شوې اوس د چا خیال مه کوه درد ته تسلیم نشې ته اوس عادت شوی یې ته اوس له دردونو ډک شوې او څاره شرم وکړه لا هم پرې ننګ کوې ته دا خلک څه وایي له پیغورونو ډک شوې یاد صاحب کورې ودان ډېره مننه لایق شینواری هغه ته د دا نظم ډالۍ وي غوښتنه یې کړې وه چې زما وروستی شپه د ژوند زما وروستی شپه د ژوند څه ناڅه دغه شان وه خدای شته بیخي خراب وم ډېر مې ژړلې هم و بلا مې څکلې هم و تا را شړلی ومه تا دردولی ومه هغه کیسې مې زړه ته بار بار راتللې تا راته څه وویل زه لاړ شه بیا را نه شې زه دې هېڅ نه پېژنم زما او ستا ترمنځ نور هېڅ شی هم نه دي پاتې څومره زارۍ مې وکړې تا ته مې سوال وکړ د خدای رسول ومنه ته ما له ځان مه شړه ته زما هر څه یې بس زه دومره زور نه لرم دا کیسې نشم زغمی کیسې مې ماتې شولې لاړې روان شولې زه هم څه ستړی په سوو چیغو تر ورانو تا که راغلم د مټ په زور سره مې دروازه ټیل وهله څو دردېدلې شانتې له غم او درده ډکې چیغې مې داسې وکړې یا خدایه ورحمېږه له دغې چیغې سره په ځمکه وغورځېدم راته یو څه رایاد شول ما دا وعده کړې وه زه دا زغملی نشم زه دومره زور نه لرم زه ځان وژنه کوم بس دا همغه شپه وه تا را شړلی ومه ته مرور ویلمه تا له ژوند وباسلم ځان ته مې وویل چې اوساره څه کوې اوس هغه را وشړلې تا خو واده کړې وه چې زه به بې له هغه ژوند چېرته ونه کړم غوښتل مې تا ته مې بس وروستی پیغام ولیکم د ژوند وروستي لیک کې مې داسې لیکلي و چې ای بې وجدان انسانه ای بې ایمان انسانه خدای شته حساب هم شته بیا به ځواب راکړې خو ته یو کار وکړه ګوره دا یاد وساته چې کله مړ شمه زه بیا مې تر خړ مزاره هلته بیا را نه شي بیا دا د دروغو اوښکې هلته بیا تویې نه کړې قلم مې وغورځاو له دواړو سترګو مې بیا اوښکې روانې شولې شاوخوا اتاق ته به مې یو څو شېبې وکتل بالښت مې پورته کړلو ستا په تصویر باندې مې سترګې ورخښې شولې دا مې له خولې ووتله خدایه ومې بښه سترګې مې پاکې کړلې د زوړ واسکټ له جیبه هغه په پور راوړي زهر راوباسل ما شاوخوا مې وکتل چې ګورم په وران اتاق کې بوتل تیزاب ایښي ول جام مې راپورته کړلو تیزاب او زهر دواړه جام ته مې وغورځول خدای ته مې وویل چې یاره به زه خو مرمه خو هغه ښکلی انسان په تا سپارلی مې دی ته یې ساتنه وکړه ستا په امان کې دې وي ما او څار هم وبښه جام مې راپورته کړلو سترګې مې پټې کړلې په څکلو سره ما دغه ستړي ژوند ته ټکی د پای کې یاد صاحب دا نظم مې مخکې مرکې کې ویلی خو دا چې د ورور غوښتنه وه نو د هغه غوښتنه مې په ځای کړه قربان مننه چې زموږ د دې بنډار په مصارفو کې موږ سره کومک کړی و نو سار صاحب تاسو نه مننه چې روژه هم ده او تاسو مې ډېر وغږولی نو په دې له چې موږ وبښئ نو موږ هم خوښ شو چې تاسو سره بیا هم لیدنه وشوه ملګرو دا و د سار صاحب سره په پکتیا ولایت کې یو کوچنی شانتې ادبي بنډار تر بل دغسې بنډاره ما یاد ته او په کمره کې را سره پاچا صاحب ته اجازه راکړئ ښه وخت او ښې چارې